پاکستانی استازی ته د غفور لیوال زبردست ځواب وای، تاسو نه تاریخ لري او نه کلتور، د افغانانو بدنامولو هڅه مه کوئ. دا چې نور یې ورته څه ویلي، پاتې معلومات همدلته راسره وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. عبدالغفور لیوال لیکلي: جناب منجی کرام، د افغانانو د فرهنګ کلتور په اړه ستا نامسؤولانه څرګندونې د یوې ژورې ناپوهۍ، ناخبرۍ او بې فرهنګي نښې دي. حیران یم چې له فرهنګه ناخبرې او شخص څنګه په ملګرو ملتونو کې د یو مصنوعي بې تاریخ بې ملته پاوز استازولي کوي. جناب اکرام، اول تر دې مخکې چې د افغان فرهنګ په اړه څه ووایې، هیله ده فرهنګ یا کلتور راته تعریف کړه. زه غواړم پوه شم چې ته فرهنګ پیژنې، او که یې پیژنې څنګه یې پیژنې. دویم، د افغان فرهنګ په اړه په څه پوهیږي؟ څو کتابونه، څومره لیکنې، یا لږ تر لږه څو کرښې دې د افغان فرهنګ په اړه لوستي؟ خوشحال خان خټک پیژنې؟ د هغه یعنی د دسترنامې نوم دې اورېدلی؟ آیا خبر یې چې 400 کاله پخوا دغه ستر افغان د نجونو او هلکانو د زده کړو په اړه څه ویل؟ لنډۍ پیژنې؟ د اتڼ نوم دې اورېدلی؟ د پښتانه او ډول او څڼو ته راتاوېدل فرهنګ دې لیدلی؟ غني خان پیژنې؟ باور لرم چې یو هم نه پیژنې. له دې خبر یې چې د حبیبي لیسې ستا له هېواد او نړیوال وجود څخه 40 کاله مشره ده؟ هو، 40 کاله مخکې تر دې چې ستا هېواد او تاریخ وزېږېږي، افغانان عصري تعلیم کوه، خبر یې که نه؟ کابل پوهنتون چې د آسیا په لوی او مهمو پوهنتونونو کې و، ستا تر هېواد 15 کاله مشر دی. ستا هېواد او ستا تاریخي وجود د افغانانو له لومړنۍ معاصر پوهنتون څخه 15 کاله کشر دی. ستا د هېواد تر زېږېدو پوره 26 کاله مخکې دلته د مېرمنو نهضت پیاوړی و، د نجونو لیسې وې او ارشاد النسوان خپرېده. د افغان فرهنګ استازي میرمن پروین چې خپله لومړۍ سندره په ملي راډیو کې ثبتوله، ستا هېواد نوی زېږېدلی و. د افغان فرهنګ یوه خورا کوچنۍ برخه ښځینه موسیقي او تیاتر هم ستا له هېواده مشران دي. ته خبر یې چې ستا د هویت متفکر مغز یعنې لاهور اقبال د افغان فرهنګ په مدحې او ستاینې څومره ځان ستړی کړی دی؟ که افغان فرهنګ نه پیژنې، اقبال خو به پیژنې. لږ یې ولوله: مسافر جاوید نامه، اصرار خودی، رموز بی خودی، پیام مشرق، زبور یا جمع او نور ولوله. افغان فرهنگ هلته پیژندلی شي. جناب منجی کرام، ستا فرهنګي پلازمینې ته زما له غزنی څخه تمدن او زما له کندهار څخه حکومتولي دروړل شوې ده. په دې خبرې تر دې مخکې چې ستا په استخباراتي قلمرو کې انګریز شاتکپالی مدرسې جوړې کړې او بیا د پوهنې ضد او ښوونځي ضد افغاني روایتونه راصادر کړل، زما فرهنګ په خورا طبیعي بڼه وده او تکامل کاوه. عصري ښوونځي مو درلودل. په کندهار کې د نجونو لیسې او هلته د سلګونو ښځینه میرمنو عصري تدریس هم. یو کال ستا له هېواد څخه پخوانی تاریخ لري. خپله خبره بیرته واخله او شرافتمندانه بخښنه وغواړه، او کنه نړۍ به پر خپله بې سوادۍ، ناخبري او ناپوهۍ وخندوي. موږ کولای شو چې یو مهال چې در وزګار شو، د هویت جوړولو بنسټونه او د فرهنګ پیژانده در زده کړو. موږ په دې چارو کې اوږده تاریخي تجربه لرو. دا په یاد ولره، موږ بیرته راپاڅېږو. درنو کتونکو، تاسو په دې اړه څه وایئ چې د استاد غفور لیوال څرګندونې د پاکستاني جناب اکرام په اړه شوي دي؟ په دې اړه مو خپل نظریات راسره کمنټونو کې ولیکئ، او د نورو ویډیوګانو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ.